Bismillahirrahmanirrahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. The modern physics इंतहाई अहम टॉपिक पेयर प्रोडक्शन ډیر زیات اهم دی د ام سی کیوز په لحاظ سره تاسو په ایکسرسایز کې هم خو پوره ام سی کیوز شته ایون دا کانسپچوال کوېسچنز هم شته او امډیکیټ په لحاظ سره هم انتهایی اهم پیر پروډکشن که تاسو په ډیټیل دا لیکچر واورئ نو ټول تاسو ته به د ټول لوجیکس کلیر شي دا اول پیر پروډکشن وایي ستا د ټول لیکچر خبرې پر ډیفینیشن کې دي موږ دغه ډیفینیشن بیا لږ ایکسپلین کوو د هغې د وجې نه به دی لږ ایکسټینډډ فارم ته ځي what is peer production که زه ډیفاین کم process in which a high energy gamma photon نو زمونږ به یو پوینټ دی why high energy gamma photon disappears دغه high energy gamma photon به په خپله ختم شي as a result producing a pair دا هم یو کوېسچن دی دی به pair جوړوي a particle and anti particle دی وضاحت وکړو تا ته د pair چې یو پارټیکل او بل د هغه انټي پارټیکل فار ایگزامپل که یو الکترون دی نو بل به positron او when it passes near to heavy nucleus دا به م ایکسپلین کول غواړي نو که زه ډیفینیشن ته وګورم په ډیفینیشن کې یو څو خبرې شوي های انرژي ګیما پوټان یو کوېسچن دویم کوېسچن دا دی خامخا پیر جوړول دوه کوېسچنې دریم کوېسچن دی چې په کمزي کې دا پروسس کوي هلته به ستاسو سره نیوکلیس موجود وي د دې خبرو موږ وضاحت کوو نو ډیفینیشن دا شو process in which a high energy gamma photon disappears and as a result producing a pair of particle and antiparticle, for example electron and positron when it passes through near to heavy nucleus. For example gamma برازي gamma photon یو به electron جوړي بل به positron جوړي. This process is also called neutralization. ولی په دې کې د انرژي نه مټیریل جوړیږي ماسز جوړیږي ځکه ورته میټرلایزیشن هم وایي او دا اکارډینګ ټو آینسټاین خبره ده چې E is equal to mc square. Energy can be converted into mass او mass can be converted into دا نن چې کوم موږ د پیر پروډکشن شروع کوو دا د انرژي کنورټ کېدل دي مکمل ماسز فارم ته دا د هغې اگزامپل دی د دې نه مخکې چې موږ دا وضاحت وکړو تاسو ډیټیل سټیپ بای سټیپ دا خبر واورئ نو چې څه خبرې دا ټول به سټیپ بای سټیپ مخې ته راځي په دې کې یو خبر راله انټي پارټیکل انټي پارټیکل انټي مین اپوزیټ او پارټیکل نو د یو پارټیکل الټا نو یاد ساتئ زموږ سره چې دا یونیورس دی نو په دې یونیورس کې چې میټر دی نو دا هغه انټي میټر دی که پارټیکل دی دا هغه انټي پارټیکل دی دا هغه به ماس اقی خو البته چارج په اپوزیټي انټي پارټیکل all particles have corresponding anti-particle. In 1928 Paul Dirac proposed the existence of positron or discovered by Anderson in 1932. Especially موږ د positron خبر وکړه چې دا پروپوز کړی چا او د خبره چا کړې وه نو هغه کړې وه پال ډایریک او البته دی بیا ډسکور کړی چا نو هغه د انډریسن په 1932 کې mass of positron is same as of electron کوم چې د الکترون ماس دی چې هغه دا دی 9.11 into 10 power minus 31 kg نو دغه ماس په د positron همي but opposite charge ورته opposite for example که د الکترون چارج دی -1.6 into 10 power minus 19 coulomb نو د دغه چارج پلس 1.6 into 10 power minus 19 coulomb مخکې که تاسو ګورئ دې ډایګرام ته اکچوال ډایګرام به دا شي دا زما سره های انرژي ګیما پروټون را روان دی دا دی دلته سره یو نیوکلیس موجود دی یو میټیریل موجود دی بل دلته کې په ریزلټ کې لګنه جوړیږي الکترون او پوزیټرون
په د باندې نیگیټیو چارج په د باندې پازیټیو چارج. The one is moving upward, the other is moving downward. In this process, this is important point. زمون روان لیکچر په دې خبرو دی. په دې پروسس کې به چې ته انرژي کنورټ کیږي ماس استا نو په دې کې به درې خبرې ته فالو کې نو الله به دا خبره ټیک کیږي. یو به لا اف کنزرویشن اف چارج، بل به لا اف کنزرویشن اف انرژي، بل به لا اف کنزرویشن اف مومنټم ویل کنزرو. کله درې وانه خبرې تا ماته ثابت کړې ټیک ټیک نو دا پروسس به بیا منل کیږي، اذروایز دا به اکسپټیبل نه. ولې یاد ساتئ فزیکس داسې یو خبره نه مني چې هغه لا اف کنزرویشن اف چارج یا لا اف کنزرویشن اف انرژي یا لا اف کنزرویشن مومنټم وایلیشن کوي. نو دا درې وانه به ثابتول غواړي. که دا درې وانه خبرې ما په دې پروسس کې ثابتې کړې نو بیا دا خبره به ټیکي، اذروایز به دا ټیک نه. مخکې نو موږ په ډیټیل یو یو ایکسپلین کوو. لا اف کنزرویشن اف چارج په دې کې څنګه موږ فالو کوو یا څنګه فالو کیږي هغې ته غوږ کیږي. په دې کې لا اف کنزرویشن اف چارج ځکه فالو کیږي وایي دا پوټان به شوډ پروډیوس، دا پوټان به خامخا پروډیوس کوي پارټیکل او داغه انټي پارټیکل. دا به لازمي خبره. نو که ایم سی کیوز راشي پر ډیفینیشن کې وایي چې پیر به جوړوي. دا پیر ولې لازمي دی؟ پیر ځکه لازمي دی لا اف کنزرویشن اف چارج فالو کول غواړي. مثال په تور څنګه پروټان زموږ سره انرژي ده، د دنه ماس شته او نه د انرژي او نه پی چارج شته. نو په ریزلټ کې نو د پلاول کې چې دا پروټان نازل په پروټان خو نو چارج په دغه چارج نشته او په ریزلټ کې کماله پیر جوړي نو پیر هو آلسو نیټ چارج زیرو، په پیر خو نیټ چارج زیرو دی. ولی کم چارج په الکترون دی اقا چارج په پوزیټرون دی خو -1.6 into 10 power -19 او +1.6 نیټ افیکټ بیا زیرو شو. سو پیر ویل سیټیسفای نو خبره چا جوړ کړه؟ پیر به خامخا جوړیږي. سو پیر ویل سیټیسفای د لا اف کنزرویشن اف چارج. اکارډینګ ټو دیس only electron cannot produce, only positron cannot produce. زمونږ د پروټان نه صرف الکترون نشي جوړ دی، صرف پوزیټرون نشي جوړی، صرف پارټیکل نشي جوړی دی، دغه انټي پارټیکل و سره هم جوړیږي. که یو کس وی ولی یا د دې وجه سره نو انسر بدای لا اف کنزرویشن اف چارج. لا اف کنزرویشن اف انرژي اب اصل سیټیسفاید کوس. لا اف کنزرویشن اف انرژي ته ګورئ ته دې به پیر جوړی د چا پیر د الکترون او د پوزیټرون. نو ګوره ماته د الکترون د ماس پته ده، تاسو ته ما ویلو که څوک وایي دا ماس دی نو که څوک وایي دا انرژي نو ما تاسو ته د دې ماس ته په سی سکویر کې ضرب ورکوي، دا انرژي ته شو کوي. نو که دی ماته وایي چې الکترون دی الکترون نو که څوک وایي چې د الکترون سره به انرژي لکه د الکترون چې ورته ماس وي خو دا ماس په انرژي کې څومره دی زه به درته ووایم د الکترون ماس راواله او په سی سکویر کې ورله ملټیپلایډ که ضرب ورکړه. سمپل لاجیک. نو اوس مسله څه ده؟ دا یو پروټان به دوه پارټیکل جوړوي نو دا اله پاسبل ده چې د پروټان سره دومره انرژي چې دغه دوه ماسز کریټ کړي. د ماس مطلب انرژي کریټ کړي دومره. ځکه ما تاسو ته یو خبره غواړم یو ده خو دا انرژي فارم به چاته کنورټ شي؟ ماس ته. خو دې چې کوم ماسونه جوړول غواړي آیا دې هغه جوړولی شي؟ لکه مثال زما سره څه میټیریل دي او زه به بلډینګ جوړوم دوه چته نو کوېسچن به زما نه څوک دا کوي ته خو دوه چته بلډینګ جوړی د دوو چتو ستا سره میټیریل شته ستا سره څه شته ته به دا دوه چته جوړی. نو کوېسچن دا دی ته خو ته الکترون او پازیټرون جوړی خو آیا ستا پر پروټان کې دومره انرژي شته چې دغه انرژي ماسونو ته کنورټ شي او دغه پارټیکل کریټ کړي؟ نو دا به څنګه ډسکس کوم هغې ته غوږ کېدی. یعنې مطلب ماله څومره انرژۍ والا پروټان پکار دی چې ماله دا دوه پارټیکلز جوړ کړي نو هغې ته غوږ کېدی. څه به جوړئ؟ پیر. نو پیر masses have energy نو E is equal to so 2m naught c square. اوس دا m naught ها m naught څوک دی؟ rest mass of electron. نو دا راته وایي د الکترون به ماس وایي که د پوزیټرون سیم وي او c square خو دوه دي ګورئ نو یو الکترون جوړیږي بل پوزیټرون جوړیږي. نو که څوک وایي د الکترون rest mass energy کله چې دی جوړ شي دغه mass energy m naught c square. که ته پوزیټرون دا به څومره هم m naught c square نو څه به جوړئ؟ پارټیکل که انټي پارټیکل به جوړئ؟ دواړه به جوړئ. نو څه شو؟ m naught c square plus m naught c square څه شو؟ 2m naught c square. 2m naught د دې مطلب دا شو که نه یو کس وایي زه تاله څومره میټیریل راوړم چې دا مارکر او دا مارکر به جوړیږي نو زه به تا ته چې دا مارکر لاول ته وتله
چې د څومره ماسونه دي په سی سکویر کې ولا ضرب ورکا انسر راغی او نو دومره انرژي دله پکار ده که د دې نه کم نو دا ماسونه جوړولی نشي. نو ګورئ ورته څومره انرژي پکار ده چې څه جوړ کړي 2m ناټ سی سکویر. سر دا m ناټ سی سکویر څوک دی؟ د الکترون کم ماس چې جوړ شي په انرژي شکل، پوزیټران چې جوړ شي د انرژي په شکل کې، نو 2m ناټ سی سکویر. د یو الکترون کته وی ریس ماس انرژي څومره د m ناټ سی سکویر. دا بل چې کله جوړ شي دغه تاته بخکاریږي ماس خو د انرژي په شکل کې ته ایکسپلین کې، نو هغه باندې m ناټ سی سکویر. نو 2m ناټ سی سکویر سالف کوي 2 multiplied by 9.11 into 10 power minus 31. The c square value 3 multiplied by 10 power 8 او لپاسه په سکویر. وای دا چې تاسو سالف کوي نو تاسو په اخر کې دینه انسر راشي بیا دا براغلی یاد ساتئ دا انرژي براغلی په جول کې پس کې بیا به چل وکي دغه براوالي په چارج په الکترون باندې به څه کوي ډیوایډ کوي 1.6 into 10 power minus 19 کولم دا بوري الکترون وولټ تا الته کې به ډیسیمل وړه کوي راوړه کوي هغه به 10 power 6 پکې راشي. نو اټ د اند به دا انسر 1.02 mega electron volt. This is our result. دا انسر راغی یعنی د الکترون او د پوزیټرون د جوړې په کمباین انرژي دومره ده. نو کوېسچن دا دی دا کم پوټان چې را روان دی که د سره دومره انرژي وه دی دا ماسونه جوړولی شي، که د سره انرژي د ده نه کمه وه نو دی دا ماسونه جوړولی نشي. دا اهم پوینټ دی. So per photon to produce pair must have energy equal to या दे या greater than 1.02 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट. MCQ सबसे पर कोर्स किम दे बार बार राजी हम कम पोटान पेयर प्रोडक्शन कोले शि नो हागा पोटान چې داغه انرژي یا برابري یا سیوای د دې ویلیو نه 1.02 میگا الکترون وولټ. کچرته انرژي د دنه کم د الکترون او پوزیټرون پیر نشي جوړولای. ها لا اف کنزرویشن اف انرژي بدل شي د انرژي د پروتون سره چې کوم انرژي ده د چرته لاړه دا لاړه انرژي اف پیرز د پیرز د ماسونو په شکل کې ده خو انرژي د غوړې د ماسونو په شکل کې ده سر سیوای وسره ده نو کاینیټیک انرژي اف د پیر څه مطلب کو سره سیوای د دینه سیوای نو دا کم پارټیکل چې روان دي د دوسره موشن کې نو د اقل سیوای انرژي د کاینیټیک انرژي ته لاړه. نو سبا وایو کم پروتون چې راځي ایچ اف یو شو m ناټ سی سکویر دا د الکترون د پاره شو لیټ سپوز m ناټ سی سکویر دا د پوزیټرون د پاره شو سیوای ک نور انرژي ور دنه سیوا نو کاینیټیک انرژي اف الکترون او کاینیټیک انرژي اف پوزیټرون. This is called law of conservation of energy. Important point پکې دا دی کته وی چې انرژي کنزرو ده نو اله کنزرو ده چې ټوټل کوم انرژي راغلی و هغه ماسونو ته کنورټ شو او په سیوای و سره وا هغه کاینیټیک انرژي ته لاړه. درېمه خبره law of conservation of momentum دا وس فالو کول غواړي. دا اوسه پورې زمونږ په ټاپک کې په ډیفینیشن کې دوه مسلې حل شوې ښه په ډیفینیشن کې دوه مسلې حل شوې چې موږ یو ټکی لیکلی او څه ټکی لیکلی و های انرژي د هغې موږ وضاحت وکړو چې ګورې دغه نه بیا مسله جوړوي. بله یو مسله هم حل شوه پیر دا لا اف کنزرویشن اف انرژي او دا لا اف کنزرویشن اف چارج. یو مسله پاتې ده د چا نیوکلیس. دا نیوکلیس پکې څه کوي دا نیوکلیس دلته څه ګوري هغې ته غوږ کېدی. لا اف کنزرویشن اف مومنټم کوېسچن دی چې سر ته دا موږ وایو دا پوټان به ګورې د ده د خوا نه تېرېږي. یاد ساتئ د دې پوټان هېڅکله دا قصه نشته چې دی د ده سره ټکراو شو جدیس چلو شو نه نه لکه مطلب د ده د دې نیوکلیس سره څه فزیکل انټریکشن نشته نو فزیکل انټریکشن. نو اٹ مینز دیٹ دی کوي څه دلته باري دی دلته کې ولاړ څه ته دی لکه دی ولې لازمي دی په دې ځای کې نو هغې ته غوږ کېدی لازمي ځکه دی که نه غوږ کېدی الکترون او پوزیټرون جوړ شو دو به رواني په اپوزیټ ډایرکشن کې که ته په سیم کې دغه به یو بل ختموي نو دغه واپس هغه الټه به بیا کنورټ کېږي داسې نه ده. نو چونکې دو به ځي اپوزیټ او چې اپوزیټ ځي غوږ کېدی د الکترون او د پوزیټرون ماس سیم دی د دواړو سره به کاینیټیک انرژي هم سیم وي د دواړو به ویلاسټي هم سیم وي. نو د ده چې کوم مومنټم دی هغه مومنټم به د ده ومي خو یو په بره روان دی یو په ښکته روان دی نو د چې کوم مومنټم دی هغې ته به پلس وي لکه پلس ام وي دغه ماینس ام وي شي نو نیټ مومنټم از ایکول ټو 0.
د پیر مومنټم په زیرو دی خو که چې زه بیفور ګورم مونږ په بل ورځ ویلو مونږ بار بار وی د پروټون خو څه مومنټم او هغه ما بار بار تاسو ته لیکلی دی په ستاسو نه هیر نه ایچ اف ډیوایډ بای سی دا خو مومنټم دی نو لا اف کنزرویشن اف مومنټم خو فالو نشو ولې بیفور مومنټم شته او افټر مومنټم نشتی نو اوس مسله دی حل کوي مسله دی حل کوي وکړي اکچولی څه وشي په دې خبره لږ ځان پوه کوئ دا پروټون چې داسې رواني د دې چې کوم مومنټم دی نو په دغه ځای کې دا نیوکلیس د خپل ځینه دې طرف ته راشفټ شي ما دې دغه ته ګورئ نو قصه څه وشوې قصه دې خوا ګورئ د پروټون مومنټم شته که نشته یس نو وایه که نه د پروټون مومنټم شته او دا نیوکلیس د ده څه ماس دی او دی د په اپوزټ ډایرکشن کې دې طرف ته راغی په سیم ډایرکشن کې که په اپوزټ کې نو که اوس ته د سیسټم مومنټم ها څومره مومنټم سره څومره مومنټم چې د ده دی په هغې مومنټم سره به نیوکلیس دې طرف ته لږ د خپل ځینه راشفټ شي نو که زه تا تاسو وایم چې مومنټم نو څومره مومنټم چې د ده دی هغه مومنټم په هغې سره دی را دې خوا موف شو نو که دا زه پلس اخلم نو هغه به نو نیټ مومنټم از ایکوال ټو زیرو نو یاد به ساتو یو خبره چې بار بار په ایم سی کیوز کې راځي هغه دا دی لا آف کنزرویشن آف مومنټم رول آف د نیوکلیس از د نیوکلیس پکې څه کردار دی ټو کنزرو مومنټم دی مومنټم کنزرو کوي څنګه ایز په پیر کې دي پارټیکلز پارټیکل مطلب یو الکترون دی ډبل پوزیټرون دی او موف کیږي په څه کې په اپوزټ ډایرکشن کې دا خو نت مومنټم زیرو شو اوس اخوا مومنټم خو د پروټون مومنټم شته د هغې دپاره سو نیوکلیس موف opposite to proton to conserve the momentum. Now what is the role of nucleus to conserve the momentum? Or per result के MCQs बलूम जोड़ शो. Pair production cannot place in vacuum. के कसवे बोले चिते पर vacuum की vacuum के बस matter नहीं सा atom बने सा nucleus बने दा किसी बने नॉल्टे वाला of conservation of momentum बिया न follow की नुची न follow की नुमंगो पर vacuum की दा process possible न दे په کم کیس کې پیر پروډکشن نشي کېدی په دوو خبرو کې که انرژي د 1.02 میگا الکترون وولټ نه کم وه هم نشي کېدی البته په ویکیوم کې هم نشي کېدی ولې په یو کې به لا اف کنزرویشن اف انرژي نه فالو کېږي او په بل کې به لا اف کنزرویشن اف مومنټم نه فالو کېږي او البته یوازې پارټیکل نشي جوړولی دا هغه انټي پارټیکل به هم جوړوي ولې بیا به لا اف کنزرویشن اف چارج نه فالو کېږي نو اټ مینز دیټ که موږ پیر پروډکشن کې ټولې خبرې ایکسپلین کوو نو درې خبرې به ایکسپلین کول غواړي لا اف کنزرویشن اف چارج لا اف کنزرویشن اف انرژي لا اف کنزرویشن اف مومنټم انرژي کنزرو شو د های انرژي گیم په وجه باندې انرژي کنزرو شو د 1.02 میگا الکترون وولټ یا د هغه نه سیوا او مومنټم کنزرو شو د نیوکلیس د وجې نه که دریو کې یو خبره نه فالو کېږي نو بیا موږ پیر پروډکشن پاسبل نه دی یا نشو د قشن ایکسپلین کولی دا ټولې خبرې په خپل ځای باندې لازمي سټاپ بره